बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन जम द फार्माकोलॉजी अटम लेक्चर दे द सेकंड सेमेस्टर पैरामेडिकल स्टूडेंट्स तफारा नन उंग ब एंटी एमेटिक एंटी एलर्जिक औ एंटी टेस्ट ड्रग्स बानी बहस कौ एंटी एमेटिक ड्रग्स हाग ड्रग्स कम चिद एमएसएस या द वोमिटिंग द मखनी द पर इस्तेमाल ली एंटी एलर्जिक हाग दवाई ने कम चिद एलर्जी द पर यूज की औ एंटी टेस्ट्स हाग दवाई ने कम चिद टोखी द मनाकोल द पर इस्तेमाल ली या टोखी द ग्लिकोल द पर इस्तेमाल ली टोल नवल मुंग रजु एंटी एमेटिक ड्रग्स ला एमएसएस या vomiting the velishi ejection of the contents of the stomach by a reflex action through the mouth the khule pazriyabani the stomach the contents bahar taravista the reflex action patrubani emesis alitas velishi da sashade ya the vomiting the reflex action de kamche anti peristaltic wave normal peristaltic wave tik wave chukan da direction de from mouth towards the anus aw anti peristaltic wave the ulta direction ye tik da the mede mawach kamna da khule patrapani bahar taravali tik da drugs used to control or treat vomiting is known as anti-emetic drugs ha the vomiting the comes in a control ki gi ya vomiting jo kamya da gida par medulla ki ya center de au chemo receptor trigger zone pa numani pa brain ki ya center de che ha ge hum pa vomiting pa control ko le ki role ste theek ta mukhtalif qisma chemicals wagaira kam che zon pa body ki toxins wagaira ya sa da si nur sa ganda mawaz hum pa body ki aga jikala sewa ya sewa shi da hadna misal ba taur urea shwa ya bilirubin har sa chi ka farz ka da hadna sewa shi نو هغه چې کومه کیمو ریسپټر ټریګر زون په نوم باندې یو سنټر دی په برین کې هغه ټریګر کوي دا هغه د لاسه وومټینګ کوي انټي میټرک ډرګز ډیر شې دي پاک او سو مشهور کم چې په مارکیټ کې ریډلی اویلیبل دي هغه او نه د میټکل برومایډ ورپسې د ډایفن هایډرامین او درم د انډنسرټان بیا د سکوپولامین او پرومیتازین ٹھیک شو نو دا یو سو مشهور دی وایي کم چې په مارکیټ کې ریډلی اویلیبل دي او لمغه رازو میټکل برومایډ لا کم چې د میټومایډ یا د میکزولان په نوم باندې انجکشن هم او ټابلیټ هم او ایون سیرپ هم اویلیبل دي ٹھیک ده دا په ڈی 2 ریسپټر باندې ډوپامین خاص قسمه ریسپټرز دي په ټول وجود کې په هغه کې ډوپامین 1 دی ډوپامین 2 ریسپټرز دي نو دا په ڈی 2 ریسپټرز یعنی په ډوپامین 2 ریسپټرز باندې ایکشن کوي دا زمو سره په کیمو ریسپټر ټریګر زون کې هم دی دین علاوه په بیزل گینگلی اف د برین کې هم دی کم چې موومنٹس کنټرول کوي او په نور باڈی کی ہم زیبا زیبانی ڈی ٹو ریسپٹرز مندے کی گی نو دا بسا کر کے دا زمون سرا پا ڈی ٹو ریسپٹر بانی ایکشن کے واقع بلوک کی دا دی استعمالات تی فار موشن سکنس موشن سکنس کل جی سڑا سفر کے الٹے والا رزی دیتے ویلی شو موشن سکنس نازیا وومیٹنگ انجیائٹی ڈس آرڈرز کا فرس کا میدے چھتا گڑا وڑی دا غی دلہ سا الٹے ورطلا الٹے کول دا عام خبر دا پوس سرجیکل وومیٹنگ کل جی انستیزیا میلاوشی نشہ میلاوشی وکستا دا غی نبات چکم دن آغا یا آپریشن نه بات او یا یو کسر جری وشي دا غي نه بات کوم نه الټي تقریبا نارمل خبره ده خا کیموتراپی ها کسان کم جکیز سر مریضان دی وقوله دواین ورکړه کی کیموتراپی هغه ته ویل شي دا غي نه بات دا غي زهريلا اثر چکم نه هغه په سټومک کی نو دا غي د پاره هم چکم نه نو د میډیکل پرومایډ یوز کړي شي میگرین خو زه دی یو انټرسټینګ رول یو د نور هم دی دا خو د الټو د پاره شو دین علاوه میگرین هډک کی نیم سره در چوته پټو کولی شي دا غیر پاره یوس کیږي او کم زنانه دا غو برس مل چی کمی یا فرس کا سٹارټ شوی نه ما ماشوم پیدا شوی او برس مل کی سٹارټ شوی نی. نو د کمی موده پر ولمغه میټوکلو پرومایډ د میټومایډ په نوم یا د میگزولان وغیرہ ہر رومن چی دا ول ورکو او د دې سر چی کم نه دا غی لکټیشن سٹارټ کی مطلب برسٹ ملک پروڈکشن سٹارټ شي ایڈورس افیکټس کی راځي ټایرډنس ستړیواله ډایریا دا چونکه وومیٹنگ ودری اگر ریفلیکس ایکٹیویٹی کم پرسٹلیٹک ویو چ کم نه هغه بحال کی نو فرض کا حد نه سیو شنو ویو ڈائری کیږي موومنٹ ڈس آرڈر تاس تمه چ ڈی 2 ریسپٹر چ کم سی ڈیزٹ کیوم ده په نور وجود کیوم ده خدا زم سره په هغه زگی کیوم ده برین ده کم چ موومنٹ کنٹرول کی نارمل زم ده حرکات کنٹرول کی لاس خپل لقول وغیرہ ده کنٹرول کی نو ده بو سره متاثر کیږي موومنٹ ڈس آرڈر سره زی ٹھیک شو گاینیکومسیا دا چونکه برس مل چ کم نه هغه سٹیمولیٹ کی برس سٹیمولیٹ کی چ مل پروڈکشن ده پارا ٹھیک ده نو د برین بدل سټیمولیټ کوي هو گاینیکومستیا د دیو سایډ افیکټ گاینیکومستیا ویل شي د نارینو چې کله برست انلارج کیږي غټي ٹھیک شو لکټیشن لکټیشن د دې انډیکیشن کې عمره زي نارمل یو زنانه دا هغه د ګولی استعمالي د ماشوم اغه یال لډی شوی دی نو هغه څنګه نه هغه کی پي جوړول شي نو که فرض کړو نارمل میل دی یا فیمیل دی او هغه د حد نه سیوا د استعمال کی نو دا هغه پي جوړید چې کوم نه غرات لشي میل کې کوم ډیولپ پرس نه خو فیمیل کې کوم نه برست چونکه الری ډیولپ نو کفر سره پرګنس نه خو یا لکټیشن پیریډ نه خو بیا هم هغه کې لکټیشن سٹارټ کې دي نیکسټ ډرګ زموږ سره دی ڈایفن هایډرامین کوم چې ګریوینټ په نوم باندې اویلیبل ده
مشهور زمانہ گولی دے دا الٹو دا پھارا ٹھیک تھا دا ایچ ون ریسیپٹر یا ہسٹامین ون ریسیپٹر بلاک ہے ہسٹامین ہسٹامین مخ کی ہر ڈیٹیل باس رہا روان دے ہسٹامین ون ریسیپٹر پر باڈی کی دا بلاک ہے ٹھیک ہے خادری استعمالاتی ایز این اینٹی ہسٹامین فار الرجی ہسٹامین چکے میں دا یودی سے کمپاؤنڈ ہے کم چی پر الرجی کی رول لے ہسٹامین پر الرجی کی رول لے دا ماسٹ سل دا چودو درس دا رازی او الرجی کاس کی نو دا ہسٹامین چکم دنو آغا مالیکیول چکل ریسیپٹر تھا خالی ایچ ون ریسیپٹر تھا نو ہاگا بلاک ہے ٹھیک تھا ہاں بل ایز این اینٹی ایمیٹک دا الرجی دے بارے میں اس کی یا بل ایز این اینٹی ایمیٹک میں اس کی یعنی دا موشن سکنس دا پارا نازیا او دا وومیٹنگ دا پارا کم چے میگزولان یوز زو دا دے سائیڈ افیکٹس سمجھ تے خو ور ولی تاس بالی ڈی ایکسپیرینس کڑی جے کلا گریونٹ گولے سڑے اوخری ناغا پر سفر دوران کی بیا او دئی ٹھیک تھا خلو چا وچا کئی ڈیزینس سر چکرا و حل ٹھیک شو سٹمک اپسٹس میدے چکم دا ناغا گڑوڑا کئی ہائپو ٹینشن بلڈ پریشر کم ول او ٹیک کارڈیا دا چیٹ ہائپو ٹینشن انوشی نہ دی دلا سب ٹیک کارڈیا کی ٹھیک شو ہاں دا ہو اینٹی میٹک ڈرگز وہ سٹرازو اینٹی الرجک ڈرگز لا یا دے تا اینٹی ہسٹامین ویلی شی ہاغ دوائی نے کم چی دا ہسٹامین خلاف کر کے ہسٹامین اولو جی دا سشی دا یا مالیکیول لے ہسٹامین اکرز ان پلانٹس پا پلانٹس کی ہومی دا مالیکیول ایز ویل ایز ان اینیمل ٹیشو پا اینیمل ٹیشو کی ہومی اینڈ از ا کمپوننٹ اینڈ از ا کمپوننٹ آف سم آف دا وینم اینڈ سٹنگنگ سیکریشنز دا باز قسم زہرو اور دا باز قسم دا مچھئی دا ٹک مچھئی یا دی سیزن دا ٹک یا لڑم دا ٹک دا دی کمپوننٹ ہومی ٹھیک تھا مطلب پٹک کم جناور چھ ٹک ور کئی آگے پر سیکریشن کیوں می کم جناور چھ چیچل کئی مطلب وینم مار چھ سنگ چیچل کئی باہر کی ہوم شاملی او نو روم دیس اینیمل ٹیشو او پدی کی اویلیبل ایون پر انسان کی ہومی دا ٹھیک تھا الرجی کی تا سوال ڈی موچ مسل او بیزوفیل سیلز کی دنا ہسٹامین موجودی ہسٹامین کارون سری امپورٹنٹ رول ان گیسٹرک سیکریشن ہسٹامین چھ کم نہ اگے میدے تزابیت سی واقعی functions as a neurotransmitter and neuromodulator the neurotransmitter pa jabani kar ke bas zigoni ki histamine as a neurotransmitter kar ke sanga jamga signal transmit ki the central or peripheral nervous system ki sanga che acetylcholine da shanti norepinephrine no da shanti histamine bas zigoni ki neurotransmitter kar ke it is present in the mast cell and basophil cells all the mood discuss kru che mast cell or basophil cell ki kar de bhage ki da pai au the allergy ki role دا پسکن کی پلنس کی اوپر گیسٹرک میکوزا او لیور کی ٹھیک ہے ون اف دا میڈیٹرز ار ماڈولیٹرز اف انفلیمیشن اینڈ ہائپر سینسیٹیویٹی ریئیکشن ہائپر سینسیٹیویٹی ریئیکشن میں چلم گو ڈسکس کو او انفلیمیشن انفلیمیٹری میڈیٹرز منگ پیتھولوجی کی ویلی نو انفلیمیٹری میڈیٹرز کی ون اف دا امپورٹنٹ میڈیٹرز اف انفلیمیشن اگا ہسٹامین دے ہسٹامین سے کر کے اگا دا ٹول کارون کے ٹھیک ہے ہاں واز دیئر ایفیکٹس اثرات بسئی پیوزے کی ہسٹامین ریلیز شو دا بس کر کے چکل ماسٹ سیل وچوی ایوزی کی ہسٹامین ریلیز مطلب ایوزی کی تے الرجی کی یا غٹول خبر ٹھیک ہے غٹول پک راضی ایچنگ ہاغ زگی با گری کی خارختی کی با ریشز اخی بن لڑ می راش لڑ می منگ چتو پتو کی لڑنی موئی ٹھیک تھا ہائی اس پر اشیا دا شرے پر اشیا شرے ٹھیک ہے ریڈنس سروال راش لکم مچے چل ٹپور کی غٹول علامات ہائی پوٹینشن ڈیو ٹو اس ڈائلیٹر کا فرض کا مچے الگ سے چی چل لے او اخ زی پڑ سے دل ٹھیک تھا نو اغه زگی کی ویسلز ڈائلیٹ شوی دغه دلاس اغه زگی کی ویس ڈائلیشن لوکلائز شوی هو کفرس کټول وجود چتا چما چی وچی یا فرس کټول وجود ته چتا الرجی کریشن شین بیا وسکی بیا ټول وجود کی ویس ڈائلیشن کی او هایپوټنشن با کی الریډی تاسو چما کم ویلو انفایلیټی شوک ها هم د الاس کی دیشی پدی کی ونه خد ټکی کارډیا نو ټکی کارډیا با کی او یا ساته یو ډیر خطرناک خبر دلی سره خلکو یو ډیر مچو ټک دلاس انسان چې کمه دغه مر کی ناغه کی او د بلډ پريشر کمې دی د دیوجن کی اول برونکوسپازم دا برونکیول چې زمګری وړه وړه سا نالې چي هغه سپازم تلل شي هغه تنګي شي ٹھیک شو انجیوډیما چې کله مخ د مسره خو شګې شونډې او پوزه او دار سره دا وپړ سی دا سي کنډیشن ته انجیوډیما ویل شي ایډیما کیږي او د مخ په ټیشوز کې ٹھیک شو خا وس کلاسیفای کو انټی هسټامین ډرګز انټی هسټامین ډرګز موږ دا سي کلاسیفای کو چې دا په درې جنریشنز کې دي دا اول جوړ شو ورپسې بیا دا جوړ شي ورپسې بیا دا ایجاد شي ٹھیک شو اولنی کمنټی هسټامین چې کوم چې پوخانه دواینې نه پیرټان او ایویل او دار سره ایویل وسو یوز کیږي خو پیرټان او دا پوخانه دواینې نه وس دینه بعد نور دواینې زیات یوز کیږي په دې کې به نقصان دا او دا خوره خپل اثر باندې کار باندې کو الرجي و غیره باندې ډیر حقواله یخنی و غیره باندې حقواله خو کار نقصان میسو کازز ډراوزینس از موست اف دی پیشنټس زیاتره خلک کې بده خوب راوستو او د کول به زیات او د کول به ٹھیک شو ها پدې کې ډایفن هایډرامین راځي کنټیالډم کو ډیسکس کو ګریونیټ پونم مانی ګریونیټ انټی میټیکوم دی او انټی هسټامین دی ٹھیک شو پرومیتازین د شانتی کلوروفینرامین کم چې پیرټان پونم راځي او فینرامین کم چې ایول پونم راځي ٹھیک شو خدین بعد بیا سیکنډ جنریشن انټی هسټامین ایجاد شو کم چې لو ډراوزینس کاسکیټ ٹھیک شو
ڈراؤزینس مطلب د خوب غاسر به نسبتا کم شو وسم کای خلکه نسبتا کم کای سیٹرزین کم چې رایجیکس یاده بایډل بنومن راځي د شدی لیو سیٹرزین دی او لوراټاډین دی لوراټاډین د سافټین پنوم منوم راځي او د شنور نمون منوم راځي بیا زم سره دی ترل جنریشن نان سیڈیٹنگ کم چې د فیکس اف انیڈین پنوم من راځي خاجی د اینٹی سٹامین نه بعد زم سره کلاسیفیکیشن نماز ہم سر دے موڈ آف ایکشن آف اینٹی ہسٹامین اینٹی ہسٹامین دا کار بس طریقہ کئی اٹ بلاکس دا ایکشن آف دی ہسٹامین ایٹ ایچ ون ریسیپٹرز تاس تمہارے ہسٹامین ون ریسیپٹرز ہم سر ہسٹامین ریسیپٹرز دی مختلف باڈی ٹیشوز کی نو چکل ہے ہسٹامین دا بیزوفیل دا ماسل او دا بیزوفیل سیلز نا ریلیز شی نہ غبا یو ریسیپٹر تنن خلجی بھاگے مند ایکشن کی اگر ایچ ون ریسیپٹرز دا ہم سر پ برونکیولز کیوم دی برونکیولز شی بدا برونکو کنسٹرکشن کوي او د زم سره په ویزل سکیم دی البته په ویزو ډایلیشن کې ټیک ده نو هغه ته په انخلي کنه نو چې کله موږ په انټي هسټامین دوای وجود ته ورواچو نو بیا وسه کې هغه انټي هسټامین ریسپټر به د دا دوای ونیسي نو هسټامین ریلیز شوی د خو په ساسه کې نه خطا نه شي کار بنه کوي ټیک ده نو هغه الرجي هغه مخنیوي وشي در سره لپاره ټول قسم الرجي د بارا یوز کیږي پای کې الرجي کریکشنز دی مختلف قسم الرجي ریشنز یا د دوای درس کی یا د ډرګ ریشن یا فرسکا چرتا بلډ ترانسفیوژن ریشن شوی دا غي دلس کوم نه دا یوز دا غي پر یوز کیږي ٹھیک ده ها الرجي کرائنټس پوسه پیدا د شانتي الرجي مختلف فارمز یا ټریکیریا شو ٹھیک ده مختلف لړم وغیرہ چې پکې راځي ډرګ ریشنز د دوای دلس کوم ریشنز کیږي اسوډ ویل سکن ریشنز په کوم کې چې پوجود باندې شر راځي خادین علاوه موږ انټي سیمین ایکشن چې کوم هغه په نازي وومټینګ هم وو چې په دې کې رول لري او شاک اسپیشلی اند اف الیټیک شاک چې باقي د یوز کیږي ٹھیک شو ها د ری سایډ افیکټس دی سیډیشن الیډم موږ ډیسکس کو خوب رول یې سړل او د کای سړی ډرای ماوث اند ډرای آیز اند ډرای تھروټ ٹھیک شو خلا مرای او سترګي چې کوم نه دا وچی او جی آی ټی اپسټس جی آی ټی میوکوزا الیډم موږ چې باقي د هسټامین نارمل رول په ګیسټریک سیکریشن کول کی نو دا ګیسټریک سیکریشن چې کوم نه هغه هغه افیکټ دی ها انټي هسټامین نه بازم سر راځي انټي ټسیوز هغه دواین کم چې دا ټوخی د دفقول لپاره یا ټوخی دا ودرول لپاره غلی کول لپاره استعمال کیږي انټي ټسیوز از ا ډرګ دټ سپریسز د کف ٹھیک ہے پوسیبلی بائی ریڈیوسنگ دا ایکٹیویٹی آف دی کف سینٹر ان دا برین زم سر اپ میڈولا بلنگیٹا کی دا کف سینٹر دا ٹھیک ہے کف سینٹر دا کم جنی چھ ٹوخے دا ریفلیکس کنٹرول کی نو ہاگے بن ایکشن کے واگا کنٹرول کی اینڈ اٹس ایجنٹس ار یوز ٹو ریلیو ڈرائی کف کم جو وش ٹوخے یا ساتئی ہمیشہ خبر یا ساتئی کم جو وش ٹوخے دا غم گ غلے کو او لون ٹوخے کم چ بلغم رو بس یا غب چرتا نہ غلے کو فرض کم گ غلے کو بلغم کم چ گندے کم چ راوستہ پکار دی ہاگے بو پسینے کی پاتی کیگی دری کلاسیفیکیشن مونگ پدری قسم کو دری قسم انڈیٹس ڈرگز دی یو دی اوپیائڈز ال ڈیٹا سچما پ انالجیسکس کی اوپیائڈز ما دا اوپیائڈز اینٹی ڈائرل ایفیکٹ ہم دے انڈیٹس ہو ایفیکٹ ہم دے ٹھیک ہے ہا نو اینٹی ڈائرل کزم سر اینٹی ٹسو زم سره اونه اوپیاید دی کوم چې نارکوټیک ته هغه کې کوډین او فلوکوډون راځي نه نارکوټیک کوم سره ډیکسټرومیتورفین دی او انټي هسټامین کې ډایفین هایډرامین ٹھیک شو ډایفین هایډرامین الډی مونږ واس درې ځای وې اولنې دی اس ان انټي میټیک اس اس ٹی انټي هسټامین او دریم څه شو ان انټي ټسو ها چې کله یو کس ټوخې وښ ټوخې نو هغه لمونږ انټي هسټامینز ورک اوټ ٹھیک شو د الرجي ګولې ورک او دا که سره ټوخه غلې کې یا د الرجي سمره دوین چی پاګټ ټیسټومیتورفین هم شامل ور سره به انټي هسټامین هم شامل ها موډ اف اکشن دا اسکار څنګه کوي دی بلاک د کف بای ډایریکټلی افیکټینګ ان دی میډولا میډولا کی میډولا بلانکیټ د برین پارت ته او پای کې زم سره کف سنټر دغه انهیبټ کوي ٹھیک شو انډیکیشنز استعمال څه دی ډرای کف ٹھیک شو ډرای کف بای سپریسینګ دا کف سنٹر ان دا برین مونگا ہمیشہ وش ٹوخے پہ غلقو لون ٹوخے چرتا مونگا بدے بند غلقو ایڈورس افیکٹس دی سر درد راولی ٹینائٹس غوگونو کی سرنگار راولی نازیا الٹے رڑی شیدہ وومیٹنگ الٹے راوستہ سیڈیشن خوب راوستہ ٹھیک شو دا او زمگا ننے لیکچر انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک یا سبا نیکسٹ ٹاپک انشاءاللہ سبا کو